خورمان دې سه چې پهلا زما سترګې ټیک شي زه په څو ګورم پهلا مور خپل سار مان دې ستابه چې سترګې مې صحیح شي سترګې صحیح شي نور دې سار مان دې غټ ارمان دې سه چې مور خپل نه مو سبا کو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنا ماده الله چې بهون کې مهربان دې رستم تراغلم رستم کې بیا یو کله داسې ډېر غریبانان دي یو درې ماشومان دي پکې اڑاندې پکې والد سه به بار بار کولو نه کول چې رازما आवाज جوړ شي دې کلی نوم دې کورتا پایان نو دې تراغلی یو څوکم مرسته تاون کې دغه بچو سره یو کې د والد سپ سره غنی ګو چې څومره علاج پی کیږي علاج ممکن دی کنه ممکن نه ځکه چې یو بچه لاسو کالو آئے بل بچه تقریبا داسې هوا تو کالو ماشوم دا ادم دا وسې درې سلورو کالو دا نو علاج کیږي صرف بے وسی دا نو ځکه چې بے وسی وجه دا خبره چارو شیم پاتې دي د غریبانو نه دا وسم راغی موږ ته انتظار مو کړو پټوله تلې او کارې کولو نو ډېر په منډه راغی ډېر تکلیف کې ستړی خو کې وخت هم نه ستید سره نو دا ماشومان تاسو کته شي ډېر ګللی ماشومان دي یقینو کا چې سترګې خو تاسو تخکاری مخامه خو دې ویني نه سه او دا وی چیرې پیدایشي خو تقریبا د سی ورځې ته ورسیږي دا بیماری بیا پیرا شي سترګې شنه شي نو اوس علاج کیږي د ټولو خو صرف پیسې نشته د پیسو د واجه علاج ناممکن دی کاکا غم منظور اور دی ځکه یوم نه دوام نه درې بچي درې واړه پستر ګو باندې وړاندې نو دا څنګه علاج کیږي د خرچه په څومره کیږي کم کم زینو ته وړي یاره د خما د الشفا ټرست د وکړي او شیخ ملتون ته او دا سی آیا تا بات نمی بوتری دی نو دا دی علاج کی خود امون بیا دا خرچه دا وجه بس کرایه دوم نی دا کرایه پیاسه ام راسر نی نو بیا علاج بس دا شان پاتی شی دا مشرای زوی چو کالو ہے دا بل سوم رای و دا بچنگی سوم دا یو دا یوول سو کالو دی دا بل نا نخو دی دا شان دا بل دا سبور کالو دا و دره وارو سترگیم دا بیماری یو بیماری ادره وارو یو بیماری دا بس یو شان یو بیماری دا کم کم اسپاتون تن چې یوړل آل ته تاسو ته چې څومره خرچه پی کیږي او بیره والے مرا والے پیسو وجه تاسو دا سٹاپ کړی د هوا وی وی چې میاش په میاش ما نه لار والے دا سه د شل وځ پاس لک ما نه تاسو دا زمي کوي او بس مونږ بیا دغه د وجه بس زمونه پات شي غریبې د وجه بس مونږ د دې بس یو څه کار کی زو بس دغه دیاړي مزدور کوم پټو کې لګي دیاړي ها پټو کې دیږي کله ای کله نه کله یو کله بس کله یو ورځ کارو کې بیا وسارو پینځر ورځ نه استه ترکاری روټه خوراک مراک هم کله ای کله نه بس دغه شان دغه یو بس چې بچو ډېر ارمانی مثال دی چې یاره مونږ ابو وینو ابو وینو امي وینو سترګم کولاوی مثال مونږ کوی چې یاره اسمان الحمدلله مونږ ګورو دی چې مونږ بس خپل سبق وایو چې وینو ګره ولګه وز دا بر دغه وال اسمان وینو د کواله دغه کیږي دغه اجازه دی بر بر ګور دی نی نی سره پاوري او आवाज اوري خود کی نه نه دې خبرې کوي شي درې وړم خبرې وکي ما سره السلام علیکم بچي وعلیکم السلام څنګه یې هاي ما سنوم دېستا نشان نشان بچي سار مان دې چسترګي صحیح شي چسترګي صحیح شي نور دې سار مان دې چسترګي کولاو شي پهلا به سب په ګورې تا پسترګو باندې چې یاره سترګي زما کولاو شي داسې سار مان دې چې زه مورو ګورم پلارو ګورم سو ګورم سبق کوم چې سبق وای خو ارمان دې چې پهلا زما سترګي ټیک شي نو زه به په سو ګورم پهلا مور خپل ارمان دې ډېر دې ها زه ان شاء الله تکړه فلشتا او داری بستا سو علاج وکيږي پاتې کیږي بنا دا سه موږم په دې غرض راغلو په دې نیت راغلو چې ستاسو دا आवाज دغه تکړه خلکو ته کیو ملکی ملک نه بغیر دی ان شاء الله ستاسو علاج وکيږي د بل بچی سم خبرې کو السلام علیکم چې وعلیکم السلام ستاسو نوم تنویر تنویر اور سار مان دې ستا بچي چسترګې صحیح شي چسترګې صحیح شي نور دې سار مان دې غټ ارمان دې سه چې مور خپل نه مو سبا کو مور خپل دې لانی دلی په مخ ولا ګوته وخې چې یاره د می ابو اې د می امي دا پته لګي لاس په وای اور ولې دې لې نه اله دا وګوره ارمان یې چې یاره مور وینم پلار وینم او لاسو یو لاسو کالو تا ورسه دو خدای ارمان دې دغه بچو پورا نشو دا ارمان به مونږ تاسو پورا کو زکه چې الله په دې باندې مونږ نیولې یو زمونږ غاړه په بندا
مونږ جنن راغلیو په دې غرض په دې نیت راغلیو چې دغه بچو علاج وشي ارمان یې دی چې تعلیم وکړو ښه ډاکټر جوړ شو ښه پیلټ جوړ شو د مور و پلار خدمت وکړو د ملک د کام خدمت وکړو خو غټ ارمان یې دی چې مور و پلار په سترګو وینو آسمان وینو ځکه چې مونږ ګورو آسمان هم ګورو دی چې پلار یې وایي چې جاز تیر شي نو ارمان یې چې یاره ابو جاز تیر شو نو سر پاوري ویني نه نو دا غټ ارمان یې چې یاره مونږ د سترګې کلاو شي وینو دا بچنګ خبرې نشي کوي نور وس خپل سره ډیر تاونه کو دغه خو اوس لکه کار ډیر ګډ وډ دی بالکل زم بس ځان دغه دیالو کوم کله نا کله مکیږي چې دغه بچی ویني د ګلالۍ بچی زور هم نه پیرسي مثال واسم نه ورسي و دغه سی ته خپه کیږي چې ګوري دا سمبلم یو سر روانيږي خو څوک نو واسم نه کیږي بس ډیر اثر تاونه کو الله فاکت پی او سره خو کې کوم چاره نه لږه کوم چې دې ما شومان د لږه کوم کنه درد ډیر زیات دی کنه تکلیف ډیر زیات دی دا اوس وګړه ګلالې بچي کینو کتري چې کما ته ګوري خوېلې بس سر پاوري او نور بس مخ اړې راړې پته وي تنه لګي چې دا څو غړيږي څو راغلې کم زین راغلي څو دې وسه د وجه لک پاتې کنه نور وس نه کې په کرایان د یو نه راړې بل نه د څو شل راړې چې یو پیر دا وو کوم بل پیر مو ته بیا کار رواني بغیر دی تسرا ادرے گی زکا بچو علاج کی گی دچ محروم نشی زګه په دې مونږه الله تعالی را نسی دا نن مونږ تاسو ته خیو په دې وجه ته خیو چې را دې اواز چا ته رسیدل نه تکړه خلص ته مونږ په فخر کو ویلاړ په کو ان شاء الله دا غسې خلص ته چې ملکی ملک نه بغیر دی صرف ثواب ګټي ثواب په یاد باندې دغه بچو علاج وکي کاکا پیسې نه وړي کاکا وی چې زخپل مهنت مشاکات کوم حلال رزق ټم پټو کې مزدوری کوم تو 300 روپے دیاړي اخلم بس دا زما د پر غړ شې خو صرف زه چې نن د کیمرې ته راغلم په دې وجه راغلم په دې نیت راغلم چې زما د بچو او دغه علاج د وشي هسپتال نه ډېرې وړل په خبره پوری وړي کمپلیکس شیرپو دغه سي مردان کې چې څومره کمزې کې وي د خیلی خو دې چې را زما د کری وسم نشته چې ذکر یا پیو کم بیا د دې ټیسټونه د علاج بس سو کم نو ودرې کې دغه سي خلکو سره عالم کا درمن کا پښتنو چې هر ځای کې موږ خپل دوغانو کې اڅته مالو زما کیمرامن جګیر خان لره کې اجازه و سلام